تخ پرونه دوام ته تا خرخلاص تاسو هم د نپځې سلامتی پرخدہ البته دا پرخنن څنګه لري هغه مهرمونه تد체 ومیدوره دی هم هم لري یا هم تصميم لري چې حمو واخلی نن په ځنګړې توګه په دې باندې خبره کوم چې مخکې لدی صحي به خزا همل واخلی کوم ټکي باید په نظر کې وبونې سی او د خپل د حمل په دوران کې کوم ټکي باید په نظر کې وبونې چې هم خپل صحت مند او سیروختي خووسی او همغه هم مو شوم چذودوي په بند پتن کړي هغه هم صحت مند او سی او حاتمن تاسو هم, هم تا لیدونکې و اوسې کم کوم کوم خوړه کوم 660 خ تاثیرلري او 560 منفي تاثیرلري نن د ډاکټر سابنګو تاسو معلومات راکوي او تاسو هم حتما ديدون کی وو سي ډاکټر صاحب خیر غلي سار مونیک مره مننه به سرجانې ست هم صرف خیر سلامونه د اريانات تلویزیون کورې ګروب ما شرطه و او ټول لدین کټور اند کوم خدای او کېتام یا ش سره بیل کړی ډېر مننه او شنو حواله خسوی ده په خوځخه ک چې هم لکه اساسيتي البته فصلی اساسيتي نوسته خوب یم کدا تیږي ان شاء الله چې ساس کورونه هم په خیر دي شي لمريزانو سره لبير مونو سره نن مو یو ځنګړې مو سو ټاکلې ده هغو مرمنو لپاره چې ډیر زیات معلومات نه لري د حملګې د دوران په اړه کله چې یو خزه غواړي حمل واخلي کوم ټکي کې باید مخکله دي چې حمل واخلي په نظر کې وبولې سي ا یو څه چې همغه له اخلي مزګده هملچې او څهزه اخلي نو دا یو معشوم د عملي او داسې حالت دی دا چې د یو معشوم په خپل خيچ کې د انکشاف حالت کې روزي نودې ده فر امدګي چیرې مهمه ده چې مخکله مخکې ده وایي امدګي ولرې زکه چې د یو ځای معشوم چې نه هم یاشت یت سلويشتوبتي ی درې ټریمسټر څلور ټریمسټر بیا درې درې میاشتې دی د خپل بدن کې روزي نودې لفر باید ده امد او وس شي چې د عمل دا اخلي نو مخکله دي چې یو انځلي چیکلو دو کړی د امل اخستلو تصميم و نسی دا وای د یو ډاکټر سره یو نسایی ولادي ډاکټر سره زکه کچیر تفل ریفراتو سم کی مووسه صحیح مرکزونه لرو مخکله ولادت مخکله حمل صحه مراقبت د مخکله ولادت صحه مراقبت مجلورو په صحیح مرکزونه کې په چولو صحیح مرکزونه کې څه هم غل ریفراتو سم کی هم هلته قابلیت صحیح باندې دی چاغه د مراقبت لپاره شوزته رهنمایي او لارښوونه کوي چې تاسو مخکله دی چې عمل واخلئ کوم په نظر کې ونسي کوم امهداګي بایټ ولري بیا د نسایی ولادي ډاکټرانو سره دوی ملاقاتونه لري هغه ملاقات ور سره کې نسایی ولادي ډاکټر دیتي یو عمومي چکاف کوي عمومي چکاف دا کوي چې مثلا په شت کې درچول مهم ده د کوم خونه د کنه د کوم خونه ذکر چې شزه اکثره وخت په د حملګي په وخت کې د کوم خونی سره مخ کیږي چې اې دا زې په ده که زې په نه ده کوم خونه ده که کوم خونه نه ده د زړه مشکل لري کې نه لري د پښتورګو مشکل لري کې نه لري روحي او ورو انی تکلیفونه لري که نه لري د دې جسامت یا بدن هغه د دې دغه څلور شته یا نه میاشت دغه ما شوم د خپل بدن کې وروزي یو سالم ما شوم دي نړي تراوړي نو د نسائي ولدي ډاکټر دغه ملاقات د دې سره کیږي دغه ټول راهنمائي او لړشون دي تکوي ځکه چې ته یو مرزي په کوم خونه وي د زړو مشكلات ولري بیا د حملګي په دوران کې دغه د وگانې نسې خپلې اوس نو ځکه چې ته د دې ته ضرورت پیدا کوي مثلا یا پښتورګو عملیاتو کې یا مثلا بل کومه لا ته دیسه مخکیش دا ملګی فوته ورنکه د وینې سکواله نو مخکې لدی چې د عمل واخلې به تسبیم ونسی اغه ځان ټول عمومي چکافوي چې ای زدت یته اماده یم چې زده عمل واخلمه دغه نه ه میاشتمه چې په خېټه کې روزمه چې دا خچول بدن جوړیږي ای زده د دل لپاره بدن کې مواد لرم کې نه لرم د دی پروټینونه شحمیان کلسیم فولیکاسید دغه ټول به چکسي وخت تلسي نو بیا ورسته دوی تسبیم پدیتونه سي چې عمل واخلې بیا نو کدا عمل واخلې نه دی ته ځان رسی شي او, او, او نو د دې مو 100 ځان رسی زه دا یو لري لاسانه طریقه ده ګورک فاکاتسي کورونی لوشه توجه وکيم دي مهمه ده کورونی توجه په خاصه توګه د خسرخیلو لخوا کاره خوښه ده ک خسر دي ک خپل خوند نو د دې توجه دې ته ډیره مهمه ده د دې لپاره یو سالم ماشوم یو سالم نسل دینړی ته راوړل نو مهمه ده مخکې مخکې امادگی ده چې دوی وایې امادگی ولرنه بیا دوی سالم ماشوم نړي تروړې او کچیر ته دوی امادگی ونه لري یو خبدغه ده عمل په جریان کې دغه شز چې مرزيږي د سخت خطر هم مستر ازي د مرد مر خطر هم مستر ازي د مرد زیپول خطر هم مستر ازي د ماشوم د سوی تغذیه خطر هم مستر ازي د سوی اشکال او خطرات هم مستر ازي نو بل اخیره دغه نړي ته یو نا سالم یو د وژو بر ماشوم یا نسل توليدي د دې ټولنې ته کوم دغه کوم شوم رضین او هغه د ټولنې کوم مسولیت ورته سپارل کیږي دغه سیټوګه سره نسې کوله یز دکړې په سیټوګه سره نسې کوله خپل مسولیت په سیټوګه سره نسې ادا کول د تل څه مشکلات څه هم امور زه یې په سمور مشکلات ولیدل هم د قرنۍ ته اقتصادي ستونزې څه اقتصادي ستونزې څه چې دغه مور بنچې د بیرته د واگانیکوي او دغه مور نارمل حالت راولي یا دغه مشومه د دوی د واگانیکوي په دیره مشوم سره دوی هم د اقتصادي ستونزې سره مخ کیږي هم د رواني او روحي فشار سره مخ کیږي په کورنۍ کې یو څوک مریض وکړ غه موروي کغه ماشوم چې کورنۍ د دو دوی سره په زهنی فشارونو او ستونزو سره ختګ <تصفح> د ډېره باندې د اکثر څه په خاغه موضوعات ولچی مخکې لدی چې یو مېرمن حامل وخت لای په نظر کې ونیست دا ټکي خو لا بده مرغه ډېری مېرمن تر دوی مې شه پوره هم خپل نوې خبرې چي دوی هم لري کوي یعنی اصلن هغه چمتواله ورتنه لري هغه تصمیم هتا ورتنه لري وای چې ما اصلن تصمیم نه لري خو بس یو څه او شخو په دې لې چې د فرهنګ زبونګ پټولن کې عملی شي او ټولې مېرمنې کولې کورنۍ د موضوع ته جدي پاملرنه وکړه او سروضه د اهم ملګي تاوراته کله چې موږ خزا حامل اخلي هغه ادري ټرایمسټر اچتا سو یادونه وکړه دریمه شته ولې د دریمه شمه منځنۍ دی او دریمه اخري دی په دې کې یو خزا باید کوم ټکو ته ډېر تا زیاته پاملرنه وکړي ځکه چې یو خزا ته ډېر زیاته وان رسی وي په دې حالت کې چې یو خزا حامل لري کله چې یو شې دی امل <سؤال> واسټه عمل تاماده سودا په دې مطمئنه اوسئ چې زما صحت سالم دي زما پروتینونه ویټامینونه مینرالونه شحميات کلسیم د بدن ټول انرژي مواد مکمل فرادي او حمل تاماده هم عملي وختي چې عملي وختي بیا د حمل فجرین کې بیا ځین نشاندته چې بیا د ډیر متوجي سي او ډیر توجه وکي او هم کورنی باید دې ته توجه وکي د شه تغذیه مهم شیدات چې دا وایي چې څنګه ځوخه لري ځیني کورونی وایي چې موږ اقتصادي ستونزې لري ځکه افغانستان کې اقتصادي ستونزېسته اقتصادي مشکلاتسته د بهانه د خبره نه ځکه چې کچیر تووګ دا, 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 کچی دا, دا وایي چې زوخه اقتصادي ستونزې لري موږ نسمه کولای چې دغه خپل حامله شږي حکومت تغذیه خوري چې دورتبربر کوم هغه خبره نه دغه خپل د کورونی دله اقتصاد اصلا مهم ندی دغه کورونی خاړه چې د منځم او ترتیب سره وخړل سي اوس ګره کچیر ته وې چې مننه نه دی روچینو ندی منرلون دی فلیکاسه دی ډیر پارزان به په خړو کې ګټه کی شي نو دوی دی توجو دی ته وکه مثلا کدی غوړ چومت دی فرس د لمړ سخه استفاده وکي د زین لبنیات او شدو څخه استفاده وکي ګور د ډیر اسانه خبره ده زین من دی وخی د لمړ نه اصلا استفاده نه کوي دا ډیره مهمه ده من لپاره او دغه اډی خړو چی روزمره په کورونه کې پخېږي همدغه د امیدوار شذ لپاره همدې لبنیات خړو لبنیات استفاده کول په افغانستان کې ډیر په هر ولایت کې پیدا کیږي بل... سبزیجات استفاده کول دښنه پاره لرو کې سبزیجات استفاده کول ککاو استفاده کول پالک استفاده کول نو د حبوبات حوابات سمور استاذ په چون نه کې چې یا ته اگر سره کې داسې شش شهور ته ملمیږي نه چوي دا نو خوړل دي چې څوک خوړل ډېر به ترین خوړل دي د ګور لکه لوبیا ده نه خوتیه د دستې دا خو ډېر په هر کور نه کېسته دا د امیدوار ش سل فرجیر مهمه ده غواشه په کوم اندازه باندې یو شی باید یو کور نه وکی چې کله زدي ته د تغذیه برابروي په دې تغذیه کې باید د میړومدی چې د امیدوار د دې تغذیه خوړل د نور سرپر کو لري مثلا فورس کې دی یو د نکیله او خري ودانه نرډ او خریودانه نارنج دی او خری کشمش دی او خری خورمد دی او خری کشمش موږ راسته په هیواد کې لري پرمانو پیداکيږي په لید او خری یاده من په لید چورته وای دغه د استفاده کې غوچه میوه دی په څو په کم اندازه سره استفاده کوي دغه شاند دی دوس مثلا د دیو شې و کی د خام خړو څخله خام یاږي او خامه هي او خامه غوشه د دې څخه دي زیاته استفاده کوي د ما هي څخه دي استفاده کوي ځکه د سترګو د مغز لپاره د معشو د لپاره اوميگا 3 لري نو دا مهم ده چې د وېده استفادې کی خو په کماندز ازيات نه بعدم د استفادې کی چرماغز د استفادې موږ په افغانېستان کې ریښې دي د د تغذیه خبره او چې د وېده تغذیه په ملر نه وکه چې هم د مرسیه تمنده واسي هغه هم مو مشم په تاسې یو نه دی کوم خزینه بند کولي چې ډیره ښه تغذیه ولري بډي راسانې سره کول او چې په تقسیم اوقات جوړ کې تقسیم اوقات مطابق هم د غره خوارتي روزمره په کورونه کې پخې شه هم دغه صحه دي منځم د چول غړو نه د استفادې کی ځکه د دې په وطن کې چې د ماشوم جوړیږي د ورټول خورو ته د غل اړتیا ضرورت لري مینرالونه ته شهمیات ته پروتینونه ته وټامینونه ته کلسيوم ته وټامین جی ته د غټول مکمله جديد د ماشومو ورټړتیا لري او مور مورټړتیا ځکه مور په ټول بدن کې تغیرات راځي او د ماشوم د مور څخه تغذیه کوي د دې تغذیه خبره سو فولیک اسید ډیر استفاد فولیک اسید شدي د وای دوه هیڅ غنه کې هم یې باید په دوايي شکل سره استفاده کړي او سمش په صحیح مرکزونه کې په صحیح مرکزونه کې مور د غل رو د حمل په دوران کې مراقبت ویا انسی ورته ویل کیږي دلتا شتې ورزی ګور په اده غاتي د دولت لخوا څه خدي پیسې هم د دوی نه ووريته غبرته پوريته غسر دي د دوی وزن ګوري د دوی فشار ګوري دوی یو کتابچو ورکی په کتابچک بیا دوی ته پولیکاسې ورکی کلسیم ورکی اغه د وغاند دوی ته رهنمای لښونی هم کیږي او دوی ته مثلا وای چې مثلا څون دي د دوی وزن میاش په 1500 دی یا څون دي کم سو دی کچیر ته کم سو وي بیا ورته وای چې مثلا ست وزن کم سو دی آی تغذیه نشنه ده آی روحي و رونی فشارونه دي در باندې آی ستونځ لري مشکلات لري څه خبره ده اغه ته د دې ته لرښونه کوي بل د کورنی همکاري چیر مهم ده د کورنی همکاري په دې مهم ده چې ور دي ونې روحي رواني فشارونه رانه وړي زرباونه خو ډېر اکثره شې د کورنی له خوا وهل کیږي د خواند خو وهل کیږي نو هغه ماشوم به سخت کیږي زرباې خورل وي یا مفید کیږي یا خن رزم مرته فائدہ کیږي هغه مرده ستونزې مشکلات سره مخ کیږي نو د کورنی همکاري چیر مهم ده په دې باندې درانه کارونه نه کولای زين من دی واده سې چې کل دوی عمل واخیستې دوی ټول ورځ بدی وي خوب کوي د ډېر توان لري خوب وي دې ډېر زیاتونه کې دویو قدم او وایدی وای دستهسته ورزش ته چیدې او دوی وای د حرکت وکړو د ترنه کارونه دي نه کوي منډي دینه وي په لوړ ځای دینه پورتکی شي د کور جارو څنګه چرو کول مشکل نه لري کچیر ته پناسته باندې د کور جارو دوی کوي او کله چې دو دوی په ملاب باندې کوي جارو کوي دلته د دوی په ملاب باندې ډیر فشار دي او بل په وخت باندې فشار دي هم په ملاب باندې فشار دي هم په وخت باندې فشار دي دغه ته کور جارو چې کوي په هغه کچیر ته پناسته کوي ډیر شد مشکل نه لري دوی د درانه شانه پرتګزیات اوسونه د نه پرتګی روحي رواني فشارونو څخه د ځان وساتې او دا خبره ده چې دوی د هڅو کې خپل نضافت ډیره فرملره نه کوي اکثره من دي چې دوی د اميدواري په وخت کې خپل نضافت اصلا توجه نه کوي بل اخر دوی په دغه ون پی اي جي بنیاخته کیږي په یوټي اي بنیاخته کیږي نو زه بیا د صحیته ډیر زیان رسول کیږي نو د خپل صحیته ډیره فرملره نه کوي او شره ویل چې د روحي رواني فشارونو مستقیم بر ماشوم باندې تاثیر دغه شزه د کوششو کی جوړه ساده اخلي جوړه د راحت ځای کی دکشنې لکپ یو چوکي کی یا یو بلشت دکشنې او بیا د جوړه سغان اخلي په راحت ځای کی آرام ځای کی جوړه سغان دی اخلي د فضل خاصه اخلي د خلیل خاصه ارتباطه دا د شزه لپاره ډیر ګټل لري او د دغه ذهن آرام ساتي ذهن د آرام ساتي کسم ډیر هی رواني فشارو سره خته دوی د خپل ذهن په خپل باندې آرام ساتي کوشش دیو کی دغه ذهن کی د دسر اولی دغه د ما شو رښت نو مو د د پله ذهن کې راولې ددمه شم جوړښت په ذهن کې راولې د ځنته دغه یو امید ورکوچي او صالح ما شم د ننړی تر ولوم د دې تربیه بچنګ کوم د دې روز د دې ریګټلری د مرط چې دغه مرط په دغه فکر کېږي نو د هغه شند چې د امیدواری په وخت کې د مرته ډیری ګټلري کچیر د امیدواری په وخت کې دوی صحیح مرکزونه ته نښدیوي د کوشش دیو کې د صحیح مرکزونه ته د دوی حتممن میاشتو میاشت ورسه میاشت په میاشت ملاقات کوي د دې په شرکتل کېږي اکثره وخت په امیدواری په وخت کې په شهر جګیږي چې د ری کنترل دین مشكله واستونز باندې یم مور کم خنکیږي چې دا مور کم خنه سو د دم ودی ما شوم هم سوی تغذیه کیږي نو د دې کوشش وکې چې اغه صحیح مرکزونه په ټول لړی پروتسمو کې مشلرو چې دا الته موږ مراقبت مخکې تر عمل او مخکې تر ولادت څخه مراقبت ورسته تر ولادت څخه مراقبت لرو کله الته دی په دیونی فوکووي چې مثلا تا چې کله د عمل په جریان کې کم خاړو و خوري کم کم کارونه وکې کم کارونه ونه کې ورسته د ولادت نه چې د خپل ماشوم نړي تر وړي د غستې جدیدي ماشوم لپاره څون دي غټوري تمامېږي نو دا شان هغه شی دي چې دوی ته ډېر غټل لري نو زموږ راستا سي الله ریفرتوسم ته چې ګورو شفاك خوړل لري پاکي وب لري تازه هوا لري شنه باغونه لري لبنيات لري تازه میوه لري تازه ترکارجات لري تازه سبزيجات لري تدې ټول شانو څخه دوی استفاده کولای سي تر شرط تر جون چې دي د غدلري پروتو جون چې دي ډېر پاک صفا ژوند دي زکه د غو ډېر ساتمندوم دي تدوي هوا پاکه ده دوی کوشش کوي چې وبوت تلوي شنه تطلل او اغیتک شینسته ل او قتل ډیر ګټ لري شاري جون چدي الوداده بەڵکره ډېر алууدا دی یو ډېر چټال دی ځکه چې په شاری ژوند کې موټران ډېر زیات ګرځي چې مثلا لوډګي ډېری دي ولی په وطنی ژوند کې چې دی اغه ډېر اوبو هوا ډېر فاکده نو د دې لپاره د وطنی ژوند چې دی لري پروتوسيمي ان تاسو خوړو د دموږ او ستس د افغانستان کې مش هرڅه لرو چې مش په افغانستان کې کوم خوړلرو کوم شت ترکارجات او سبزیجات او میوې جات چې تازه توګه سره مشته پیدا کیږي په آسان سره لبنيات د نور نړي نه لري افغانستان چې څونه سانتیاوی لري د تخزیه په باش کې کا صحی ست په داتې نوسه مثلا د خواردی په صحی توګه سره پاکسي میوهه د صحی توګه سره پرمینځل سي په دمالګه کې نه دا کوم میوهه د یوه مينځي په اووبو کې لږ مالګا واچوي د دوی اغه خوارچ دي اغه میوهه د پاکه پرمینځل کی شي د دو دوی خپلاسونو پاک وساتي د دو دوی خپلاش پس کنه پاکه وساتي د زیکا انفیکشن وانتناتو میکروبونو څخه به مخنیوي وسي نو موږ ژرته په افغانستان کې هر څله رو او چې پدیبني پوسو چې موږ د دې څخه سره کمښت پیدا وکړو کومه ځین وخت وایي چې مثلا ځینې شذې چې د بیسو واده دی. زموشکلی نيكون وسهي مرکزونه ودې سره همکاري وکي کفایو کورنیکي کې يوي يو شتې ته راهنمایي ولر شونه اوسې چې ته په عملګي کې دغه دغه کارونه وکه اغه زی د ټول فامیل ته دغه خبره ده سيد په پامل کې چې کله د دوی یو بل شزه او امیدوار کېږي دغه شزه واغې ته راهنمایي کېږي مته د ډاکټر دسي ویلو ته هم دغه شوکه ګور کفایو کورنیکي يوي شتې ته په صحی توګه راهنمایي لر شونه اوسې د کلینیکونو او صحی مرکزونو لخوا څه غاغه کول سي چې اغه نور د کور فامیل دوستانه ته طلع شوونيا ورهنه مي او او زموج او ستس خلک ديو ډاکټر انت ډيرټنګه قيده لري ډيرټنګه قيده ورتلري څه چې ډاکټر ورته وایله بس دوی په اخر باندې چنګولاړي بالکل ډيره مننه ډاکټر صاحب او په دې باندې باوريم چې تاسو خبرو هم نن ډېر عزت خو تاسو معلومات ورکړې ډېر عزت خو خپل لارې باندې پوښيږي چې څه کرونه به دوی تر سره کوي ډيره مننه له تاسو ښه چې زه مونږابلنه او مو منه لاوبیا مهم نوي معلومات په ډېر خاصه انداز په ډېرې تشریح سره په امه توګه زه مونږو په هغوادول سره شریک کړل ان شاء الله چې په نور خبرونو کې به بیا ستاسو حضور له بل بل موضوعات سره ولرئ مننه به سره خبر وسولرئ من نه هی ودوالو ساسو لا لیدنه څه خام ان شاء الله چې معلومات به مو حاصل کړي وي مونږ هم د منیسو پرته راغړزو د خبرونه جواب ده د حفيظه اميري لومړنۍ ژوند یې ګزر شو ځای ګور